আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহি মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন। আম্মা বা'দু, আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ক্বালা আল্লাহু তাবারাকা ওয়া তাআলা, লান তানফাউকুম আরহামুকুম ওয়া লা আওলাদুকুম ইয়াওমাল কিয়ামাহ ইয়াফসিলু বাইনাকুম ওয়া আল্লাহু বিমা তাআমালুনা বাসীর। জামা ইজ্জতমন্দ মুসলমানানো খোয়েন দরুন, আলী রাজিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আলকাব বায়ানেদল ইয়ো লাকাব দাগে হায়দারা তাগে বান্দি মখকে খবর ওশওয়া আও হায়দার আসল কে আগা আজমারি তৈ চাগা পটোলো কে বাহাদর ও সজাওয়ি। দ্বৈম লকব দ আলী রাজিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ইয়াসুবুল মুমিনিন, দ মুমিনানো মশর ও সরদার ও সৈয়দ। ইয়াসুব আগা চা তৈ চাগা দ কৌম মশরি উপর পগাড়ে ও চরতা তগরা তগি জং জা গড়ে দাদ ঠোল না মখ কে রওয়ানি কৌম উর পসিবি দেতা ইয়াসুব হই। নো আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু দ মুমিনানো ইয়াসুব দে মশর দে সরদার দে সৈয়দ দে। ইয়া রওয়ায়ত কে রাজি ইমাম তাবরানী রাহিমাহুল্লাহ আও ইমাম বাজার রাহিমাহুল্লাহ আগায়ো ইয়া রওয়ায়ত নকল কই দ আবি যর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু না, আগা রওয়ায়ত কই দ মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাম না, যে মোহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাম কাল আলী আলী ইবনে আবি তালিব, আলী ইবনে আবি তালিব রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু তেও ফরমাইল, তপ মা মাশুমানো কি আওলানে কসে যে পমা দি ঈমান রাওড়ে দে, ওয়া আনতা আওয়ালু মান ইউসাফিহুনি ইয়াওমাল কিয়ামা, ও তবা প কিয়ামত কি আওলানে শখসে যে মা সা মুসাফাহা উস্তড় মিশিকে, وانت يعصوب المؤمنين او تو د مؤمنانو سردار به تو د مؤمنانو مشر سرداري داري وای تو امام تبرانی رحم الله په الموجم الكبير کې نقل کړی دی شپږم جز 201 کمه یا صفه او مسند بازارم را نقل کړی نه هم جز 320 صفه کې دا روایت امام حسمی رحمه الله را نقل کړی په مجمع الزوائد کې نهم جز یو سل دویمه صفحه کې، خو امام تبرانی رحمه الله او امام بزار دا را نقل کړی دی د ابو ذر نه، نو په دې کې عمر ابن سعید المصری دی او دا راوی ضعیف دی، نو نتیجه دا شو چې دا روایت کمزوری دی. البته دغه لقب د علی رضی الله تعالی عنہ په باره کې استعمال شوی دی، یعصوب المؤمنین. دریم لقب چې علی رضی الله تعالی عنہ ته استعمال دو نو هغه الصدیق الاکبر، رشتونو کې د ټولو نه لوی رشتونه امام حاکم رحمه الله او نورو محدثینو دا عباد ابن عبدالله الاسدینا یو روایت را نقل کی، او عباد دا روایت کی دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی انی عبداللہ و اخو رسولہ، زد الله بندیم او د محمد رسول الله سلام اوروریم، و انا الصدیق الاکبر او زو پرشتونو کی
د ټولو نه لوی ما لا یقولها بعد الا کاذب زمانه رستو کدا صدیق اکبر څوک ځان ته وای دا به دروغجنی صلیت قبل الناس بسبع سنین دا اکثر مسلمانانو نه چې هغه وروسته ایمان راوړو دا غینه مخکې ما ایمان راوړو تقریبا وکاله ما منځونه کړیو دی به ایمانونه راوړل په دې امت کې زه اولنه کسم چې ما وکاله بندگی وکړو بیا بازی ما نه وروسته مسلمانان شول دا روایت مستدرک د حاکم را نقل کړی دی دریم جز یو سل شلمه صفحه کې او ابن ماجه هم را نقل کړی دی باب فضل علی بن ابی طالب نو صدیق اکبر دا یو لقب و چې د علی رضی الله تعالی عنہ په حق کې به استعمال دو امام طبرانی رحمه الله د ابی ذر او د سلمان نه روایت نقل کړي دا دوانه فرمایي چې ورځ د الله حبیب محمد رسول الله سلام د علی رضی الله تعالی عنہ لاس مبارک نیولې ده او داسې روان دي نو د الله نبی وفرمایل ان هذا اول من امن بي دا اولنې کس ته چې په ما ایمان راوړې ده په ما شومانو کې بیا په زنانو کې خدیجه رضی الله تعالی عنها په مشرانو کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وهو اول من يصافحني يوم القيامه قیامت کې با اولنی مسافه ما صدا کوي وهذا الصديق الاكبر او دیتا صدیق اکبر هم ویلې کیږي دا روایت امام طبرانی رحمه الله په الموجم الكبير شپږم جز 201 کم او یا صفحه کې څلورم لقب د علی رضی الله تعالی عنہ فاروق الامه فاروق الامه او یو دا فاروق لقب د عمر رضی الله تعالی عنہ هم ده زکه چې دا په وجم الله رب العالمین د حق او باطل جداواله راوسته وو او دا لقب د علی رضی الله تعالی هم ده یو روایت کې راځي ته طبرانی چې اگر حدیث مخکې مونږ ذکر کو دا غي اخرنه حصہ ده دا اولنه حصہ خدا وا چې دا هاذا اول من امن بي وهو اول من يصافحني يوم القيامه وهذا الصديق الاكبر وهذا فاروق هذه الامه دا علي په دې امت کې د حق او باطل د جدا کولو د پاره الله رب العالمین خاص کړی دی په دې باندې به حق او باطل جدا کوي نو سلورم لقب فاروق الامه پنځم لقب امام محب الطبري رحمه الله را نقل کړی دی چې د علی رضی الله تعالی په باره کې با یو لقب استعمال دو بیضۃ البلد او دا لقب مستدرک د حاکم را نقل کړی دی دریم جز 15 صفحه کې او رقم الحدیث دی 4313 روایت کې د عاصم بن عمر ابن قتاده نه او ای لما قتل علی بن ابی طالب کله چې علی رضی الله تعالی عنہ قتل کړی شو انشأت اخته لما قتل علی بن ابی طالب عمرو بن عبد ود کله چې علی رضی الله تعالی عنہ ولګید او عمر ابن عبد دای ملک جنگ د مقابله ده نو علی ولګید او عمر ابن عبد عبد اودی دای څوک دا ود او زاو
ناغي با عبد العزى عبد يهود دا با استعمال اول نمونه وكي غستل نو عمرو ابن عبد يهود داي قتل کا نو دا عمر خور اولگی دا او دا خپل رور مرسیه بیانولا پا جڑا که لگی دا او دا اغا سپتو نکی پا دا اغا مرسیه که اغا یو جمله استعمال کرا اغا ولو کان قاتل و عمر غیر قاتله بکیته ما اقام الروح فی جسدی لیکن قاتله من لا یعاب به وکانا یدعا قدیما بیزت البلد که دا عمر قاتل بل سوکوه و دغای قاتل نوه عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا اشاره کئی که دای قاتل نوه نما بجڑا کول سو پوری چیز ما بدن کی ساوه و زو جونده وی نما با پخپل رور جڑا کوله اوس دا بیزت البلد ویل کیږي څه تا چې دا لقب د علی رضی الله عنه جوړ شوی دی یو دا چې بیزت البلد نه مراد یوازینی شخصیت چې د ټولو خلکو نظر هغې طرف ته وي او یوازینی شخصیت چې خلک یې خبره مني دې ته بیزت البلد ویل کیږي نو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا هم پا اغی اشخاصو که ده چه خلق باور تا راجمه که دل خبری تا بے غوکی خستو او خلقو بے پا خبر بانده تسلی هم که دا نو دی و جنا بیزت البلد دا یو لقبو چی دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا حق کی با استعمال دو او شپغم لقب د علی رضی اللہ تعالی عنہ الامین امانت دار انسان دا بیرست ان شاء الله د علی رضی اللہ تعالی عنہ بصیرت کی دا بیانی کی چې دا امین ورته ولی ویل کیږي په دې کې امانت داری پرتوا خیانت نه کو د مسلمانانو په هم اعتماد او د غیر مسلمو په هم اعتماد چې دا خیانت نه کوي وجه دا و چې دې تربیت د امین اعظم په کور کې شوی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې شوی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې امین صفت موجود ده نو دا چا پرورش چې کړی دی نو هغه کې هم دغه صفت موجود ده دا الله نبی ته به خلکو امین ویل مشرکینو به ورته امین ویل او خپل امانتونه به راوړل د الله نبی سره به کېغوستل وجه دا وه چې د الله په نمی اعتماد و د بعثت نه مخکې هغوی په دې مطمئن وو که موږ دې سره څه امانت کیږو په دې کې خیانت نه کوي نو دغه طریقه د امانتدارۍ د خوددارۍ دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا پا میراث کے پاتے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دا اللہ نبی امین نو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی ظلم شوے دا ہم امین دا اوم شپگم لقبو چی دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا باب کی پا حق کی با استعمال دو وم لقب د علی رضی اللہ تعالی عنہ څه ده شریف عزت من انسان معزز انسان د هر یو انسان په سترګو کې درون انسان د هر یو انسان په سترګو کې قابل احترام انسان د هر یو انسان په زړه کې محترم انسان ځکه چې دې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مختلفې رشتې دي د ترزوی هم دی زومی هم دی خلیفې هم دی په کور کې امین هم دی بهر امین هم دی نو دې وجنه خلکو به ډیر زیات احترام ساته عزتمند انسان او د عزتمند انسان احترام خلک کوي یعنی قدر خلک کوي
نو چاچ بہنگوی شریف نو ذہن تبدا رہا تھا چا علی رضی اللہ تعالیٰ ہو یادئی زکر داغا لقبو شریف عزت من بہتر معزز آتم لقب دا علی رضی اللہ تعالیٰ ہو حادی رہنمائی کون کے حق طرف تا لار خودن کے حق طرف تا دا حق دا لار بیانون کے او خلق دا حق تا راغختن کے انسان چی چابم تا پوستے کہو نو اغا لار بے ورتا خدا چی اغا با رسیدلا جنت تا وغیتا صراط مستقیم ویلے کی نو دی وجنا یو لقب دا علی رضی اللہ عنہ سو حادی او ناہم لقب المحتدی او لسم لقب دا علی رضی اللہ عنہ الازن الواعی اغا شخصیت چی دا غی غوگونو تا حق ارسی گی نو محفوظ کئی ہے زائی کی گی تینا اغا شخصیت چی وحی کل واوری نو غوگونو باندی واوری زلک محفوظ ساتلی او دا غا شخصیت علی رضی اللہ عنہ دا علم سمندر دا علم خزانہ دے وجنو تا الازن الواعی وی ساتون کی غوگونو والا محفوظ کون کی غوگونو والا انسان نو دا یو قسم لقب دا علی رضی اللہ تعالیٰ نو نو دا علی رضی اللہ تعالیٰ نو لس القاب مشہور پا معاشرہ کی او دا با استعمال دل علی رضی اللہ پا بارا کی دا اپیسوڈ پا ختم دو دے در آروان پروگرام پوری اجازت غوڑو دا اللہ پامان